ويا ورز أزرت موسى كليم الله أو كوه تور تتل الراز لد مولاي أنو بيا ولار كيو مار غناس تو فريشان نو أو با جلا جلا كي ويل ورتدا اللہ چه دشیل بوٹی دا پایا سکین مچینو آئے اللہ مانش ویکم قصور دے پا دنیا آئے اللہ تدا خدا آیا دا پوستو کچی دا ولینو آئے آوش نشن بوٹی پا ماس وزی دا بیدیا آئے اللہ موسا اوائل مارغت آئے پروامک ونو آئے او استاد زړن باز لریکم سودا ہے نو موسی لاړلو مار خوشت نای پاتینو او کوئی تور کی شو دا خدای په مشولا اللہ موسی ویل په یو لار کی مار خناستونو آئے او پجڑائے جڑا کی اویل رات دائے لو اللہ اویل اخی مارغت وایا او دبیل ماز با قبر ناسوی بے پروال لو اللہ اویل اخی مارغت وایا نو آئے او دبیل ماز پا قبر ناسوی بی پروائے لو دا اغی قبر نتو دیتا من دلینو آئے او زکا بوٹی پائے تاسوزی دبی دیا لو مسلمان بیل ماز پا دنیا مکونو آئے او بیل مازی دا یو عظیم ناروائے نو مارغ او ایستائے تو بد زڑ دا صدقانو آئے آو چے خبر شدائے بیل مازو پس ازائے آو ورا پیخ کے خیر مالک آئے ورا پیخ کے خیر مالک آئے خیر بدل نگوال مزائے آو تم مالک یز بلدیم زک جال مزائے را پیخ کی خیر مالک آئے را پیخ کی خیر مالک آئے خیر بدل نگوال مزائے آو تم مالک